سوایا د نور بارا کې جتا اوسوي د نور کې جي زمون په باډي کې ویټا منډي وي نور کې کو باډي زمون په باډي کې هاجي ها صحیح راه موز دي دا چې کوم دي انیکټو پام دي چې کله په انسان باندې نور روز کنه مطلب نور ته لګي نو دا د دا هارمون چې کوم دي دا اکټیویټ شي په اکټو پام تر شي او جدي کې زمای سوال دي منډي چې کوم دي دا ابزورب شي زمای سوال دي کې مثال دغه دا نور تو گئی کنا دا ہیٹ سڑیا جی کنا ہاں دا ہیٹ سے کور کی مثال کی طور پر ہیٹر تو دے کم یاد اگتا ہاں اب بیل ہی یا ایئر کنڈیشن تا یا اگے سر نہیں کی گی دا سے کپڑے صرف نہ نما خوش کپڑے چڑی گئے نما دے وجود تدن نسنگ بدل گیا نور تا ہو گیا دا فوٹو سنتھسس دی لائٹ دی لائٹ ریئیکشن دی دا لائٹ ریئیکشن سر کی دی ہیٹ ریئیکشن سر نہیں کی او زما وجود کې دن سکین د سنگ اندازه کې نه یم کنه دا ستاده سکین جوړ کوي دا سره دا چې خدای یو او مثال ګزا پټ کوم نور تورې کوم نو فرق بنيږي نه او جی دې سره کلر خراب دي او دا کلر ماندو مې افیکټ کوي دا نه دا سو دي کلر کې بلیک نسره وای دا ولې او بیل کنډیشنز دي کنه دې کې نور کړي ایدا په اړه څه کوم دې سم بلاک استعمال ډېر دې نور دا څه کنډیشنر وغیرہ وغیرہ دی هغه استعمال دي یار بچا